حکمران چې دنیا ته ناست ونیوي اول مې د کرکټ کپتان کی بیا مې د پاکستان بادشاہ کی خو تا د دې غریبانانو استاذانو د دې کلرکانو د دې کلاسپورو هزار ولې وشتو درکې به درکې ومانډي خبرې ته زمونږ په دعا دغه هلته تللی قربان یو پیرو پیره هغه له یو منګک راغو وته یې وی چې یا پیر صاحب قربان زه د پیشو نه یارېږم ما نه پیش جوړ کا بس پیر صاحب پیدا مو اچولو سم داس پیشو څه وخت پس بیا رالو وته وی قربان زه د سپینه یارېږم ما نه سپی جوړ کا قربان سو وخت پس بیا رالو وته وی یا پیر صاحب تا ته خواس کوم چې عرصه دې رانه جوړ کا خو اوس زه د ازمري نه یارېږم ما نه ازمري جوړ کا وته وی زه قربان ته مې پې واچولو وی ته ازمرې شوې خو چې څنګه ازمرې شو که نه نو بس دې پیر صاحب ته یې دا خوله بګه کو پنجې پکې وی او ته وی داسې کې وی قربان خورم نه پرېږدم دې نه بس پیر صاحب وی دا دله خو مې اوس خوري بس نه ګانه یو چوپې مې کو دوباره دې منګه کورې جوړ شو تاسو عمران خان ته وایم کپا باندې دې استادانو دې کلاسپورو دې بابوګانو یو چوک نارې کنو بیا به بالرې دله څو کو چې عمران خان نو د دې استادانو په سر عمران خان وي د دې کلرکانو په سر عمران خان وي دې دله ته لور درکړې سنگلے لگو دیوا